واحفظوا أيمانكم. اللو يدخلوا قسمون خيال وساتي حفاظتك. السؤال ده يجرك قسم بس ليس حفاظتك. هذه سيس دي خودو شيء ده جزير روالمو بالماري كده قسم تالكم حفاظتكم. نا دي مطلب ده غنى دي زيدي بيبوكم ده قسم حفاظت ستوي موتا خدا ووري دو كانش ده مؤمن شان داري چه ده قسم حفاظتك نكو بيكا نبيكو خسنگا قسم خو من خیال ساتو خود قسم خیال ساتل ستوي اولنی خبر بگی دایا دکا چه دیر قسمونه بنا خوری دیر قسمونه با نخوری ولی یعنی دا دیر قسمونه چه سڑه خوری کلا نا کلا دی بیا پا دروگو کی مو خوری یعنی سیده پرشتی او کلی گیا دی خود دوم رو سرادت شو پا دروگو کی بم شروع کی او بلا دا چی لگه کم سرده چی پا مخ قسم خوری زما دی پا قسمی زما دی پا اللہ قسمی زما دی پا اللہ دی رشتی نه دی مونگ دا نوی دروگ جن دی مشکل دا جور شی چی بیا دا دی قسم دا دا پزلک کسا قدر پاتی نشی یعنی داو تا دیسی وڑا گونده که خبر اخکارش نو چی دا قسم قدر دا دا پزلک رو رو کمیگی نیو رز برا تا با دروگون قسمو کوری دویم نقصان پا دی که دا دی یعنی یو سڑه وزر اللہ تعظیم کو وزر اللہ قدر و احترام کو دا اللہ پورا قدر و احترام دا دی چی داگه نوم چی کل اخلی پا قسم کنو دیر پا احتیاط کنو چی کم چی کی زورت را جیالتا یعنی اس پا مخا سهر ما خام سڑه پنزوز قسمونو خوری لس پینزل اس خوری زما دی پا اللہ قسمی زما دی پا اللہ قسمی زما دی پا دا اللہ دا نوم قدر کوا دز و زما دی اللہ پا نوم قسم نو ما خوز شرک خونه دے کرے منتدنوی تا شرک کرے ویزی در اغجن نیمنو ما خوزدنوی تا در اغجنی خود دلتا دی قسم تستا زورت نیشتی یو خود زورت راگه سیشو بی ضرورت خوری او دا دوم را بار بار چیر اللہ دا نوم علی نو دا اغا تعظیم نرسن چی بکار دی سکه چیر اللہ نوم دیسی معمولی خبری سر آغستاو دا اغا پا نوم قسم دا پورا تعظیم نرسن ترشن گورا یو غٹا فائده بکی دادا چی دا انسان پا خپل زان اعتماد ختم شی سنگ پوزان اعتماد ختم شی ده ده پوزلی که ده خبر رایشی چی گره ده خلق ده آگه وقت پوری زمان خبر نمونی چی سو پوری بی ما قسم میو پڑه نو پوزان اعتماد کم شو او ده چاچی پوزان اعتمادی آگه خبرو کی آگوی دیت زورت نیشی زبی قسم اخرم بولی سی در اوجن خونه اوز که مسئله رالا سجی که سجاقه جوڑه شو قسم تا زورت راگه بیا بیو کم قواسی رزا نولی قسم اخرم نو جی چا تا خبره که که اگر کسما خبری سپا خبرو تو کرو رو دا مسئله دیسی وا بس ایس زورت نشتی تا چا تا قسمو نخوری نو دی بازو تا بوتنی بی چی قسمو خورا خواهد خبری نمخ که خبری لا شروع کردی ندار زما دی پالا قسمی چی ما دیسی ویلو نو گور یو خود دی مطالبه نده شوی دویم خبری نمخ که قسمو خورو بی خبرو کرد دو رو سرادت شوید بل نقصان پا دی که داده چی دا خلق و اعتماد پیم کمشی ولی قسمون دیر خورینو دیدی مقامک سلی دا گمانشی چی دی کس دروغ جنده او سکه دی پا مخا دا قسمون خوری هاری خبری سر دی قسم و قسم قسم و قسم نو اگا مقامک سلیم شکیشی چیر دا کسی چل خوده نو خپل اعتماد پا زانم ختم شو دا خلقو بیم اعتماد ختم شو طول نقصان دی او پا دی که گوره غط کردار چی سوکا دا کولیشی و رول اغا مور پلار او اغا خلق چی دا گوی پلاس که تربیت ور کول دی علماء استازان مشاران دا طول بگی دا نرازی چی کشارانو لده تربیت ور کی چه قسم با نخوری پا دروغو قسم با نخوری دا غیر الله پنوم بی ضرورت با دیر قسمون نخوری کل نا کل گوری یو سره قسم خوریشی دا خبری دا تاکید دا پارا کل نا کل لکه رسول صلی اللہ علیہ وسلم قسمون نخوری لیگی کن
تاګه کوم مطالبه نه دی شوی ته قسم وخوره ها کله د ځان نه ویلي وي زما دې په الله قسم وي چې دا خبره دې سې ده یو حدیث بیان کړي ولې دا قسم خوري تاکید دپاره خبره ورسره مضبوطه شي او دا چې اورېدونکی توجه شي لکه اوس ګوره الله قسمونه خوړلي دي والعصر وي زما دې په زمانه قسم وي نو الله ته څه ضرورت دی چې قسم خوري خو رښتینی دی خو د دې دپاره چې دې مخلوق ته دا خبره محسوسه شي چې را روانه خبره ګوره وړه نه ده ډېره غټه خبره چې الله به قسم خوري والعصر ان الانسان لفي خسر انسانان په تاوان کې پراته دي نو کله ناکله سړی بې ضرورت هم قسم خوړی شي د خبرې د تاکید دپاره د مضبوطولو دپاره خو همیشه د دې نه عادت جوړو لکه خیال هم کړی دی یو نیم سړی د جیبې په سر قسم پروت وي لکه تا ورته دې شي ووي که نه چې پرون خو نه وي راغلی زما دې په الله قسم وي زه راغلی وم نو تا ته چا ویلي چې ته قسم وخوره او دلته ته کوم داسې تاکیدي بار بار ستا تاکیدونه دي که ته وي زه تاکید کوم نو د دې سره انسان په معاشره کې اعتماد په داخل کې ورک شي نو په کار دا ده چې مشران زمونږ کشران په دې خبره پوه کړي خصوصا مور پلار کوم مور پلار چې په کورونو کې ډېر قسمونه خوري که نه د دوی بچي هغې ته ګوري هغه هم قسمونه خوري دغه شي که سوچ پکې وکړي که نه چې سوچ پکې وکړه او لکه ژور سوچ پکې وکړه په دې خپلوانو کې دي چې ته پیژنې او ته له مور پلار هم پیژنې او قسمونه ډېر خوري ته وګوره د هغوی د مشران به قسمونه ډېر خوري چې ماشوم صحیح نه هغه کوي که نه نو په کار ده چې په دې کې مونږ د خپلو کشرانو تربیت وکړو هغوی ته ده ووایو چې ګوره بچیه دا قسم کې ګوره د الله نوم استعمالیږي نو د الله به قدر کوئ دا قسم به هسې بې ځایه او په مخه نه خورئ او زه برته یو فایده ذکر کوم ډېره ناشنا رسول صلی الله علیه وسلم څو کاله دعوت کړی د الله دین ته دیرش کاله دیارلس په مکه کې لس په مدینه کې بعضو علماو کوشش کړی د هغه قسمونو د را جمع کولو چې رسول صلی الله علیه وسلم خوړلي دي وایي په دې دیرش کاله کې هغه څه د پاسه اتیا پیرې قسمونه خوړلي دي په څو کاله دیرش کاله کې څه د پاسه اتیا قسمونه لږ دي که ډېر دي لږ دي دیرش کاله معمولي ژوند دی دیرش کاله او دلته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم قسمونه خوري یو خو پیغمبر دی قسم یې د فایدې دپاره دی هغه سړی بس دغه تقریبا اتیا قسم وري په دیرش کاله کې او راشي حساب ولګوه د هغه چې روزانه شل قسمه خوري دې بعضو وي اتیا ډېر دي نو چې روزانه شل خوري زموږ ښه سړی د روزانه لس قسمه خوري زه د دې نه هم ښه سړی د پنځه قسمونه خوري پنځه چې خوري اتیا به کله پوره کړي څو ورځو کې به اتیا پوره کړي په شلو ورځو کې اتیا قسمه شو او دلته په دیرش کاله کې اتیا قسمه دي خیال مې دې خبرې دي زه ډېر ښه سړی دی انتهایی پرهیزګار هم دی یو قسم د ورځو خوري نو اتیا به کله پوره کړي په اتیا ورځو کې یعنی درې میاشتې او شل ورځې دوه میاشتې عفوا دوه میاشتې او شل ورځې اتیا قسمونه یې پوره کړو هلته دیرش کاله شوي دي بعضو ملګرو درې څلورو خولې نه ووتو اتیا ډېر دي اوس حساب وکړه ګوره هفته کې چې یو قسم خورې بیا مې کال نه ناوړي چې هفته کې یو قسم خورې دې خبرې ته سوچ وکړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم دیرش کاله کې سره پاسه اتیا پیرې قسم خوړلی او د هغه قسم به هم د څه دپاره وو نو ځان څه کوي کنټرول کوي نو د قسمونو د حفاظت اولنۍ طریقه څه ده ډېر به نه خوري قسمونه دویم چې قسم دې وخوړو اوس یې ماتومه دا به پوره کړي او دا یاده کا د ډیرو قسمونو کم سړی چې ډیر قسمونه کوي که نه د دې یو نقصان داری چې دې دا ټول سرته رسولی هم نشي نو لازم به یې ماتوي که نه
او چې کم سړی کله ناکله قسم خوري ای سر ته رسوي، بل د قسم وزني. لکه اوس ګوره، زما او ستا ملګرتیا ده، او ملګرتیا زمونږ وشو لکه څو میاشتې وشو، کاله پورې وشو، او په دې ټول کال کې ته زما نه یو پیر قسم او دوه واورې، نو ستا به په زړه کې چې یاره دا سړی قسم نه خوري، ده چې وکړو خو بیا څه خبره شته، یا به دې سر ته رسوي که ما بالپروجي به دا کار کو. ها روزانه زه تاته زما دې په الله قسم زه به وکړم، زما دې په الله قسم ته به چې یو کال زما د ملګرتیا شو روزانه دې قسمونه خوري، نو زه به یم رښتینی، خو دغه ډېرو قسمونو د لاسه اعتماد ختم شو. بله ده که زه رښتینی یم، څه وخته پورې به کوشش وکړم چې دا قسمونه پوره کړم، خو روزانه یو قسم پوره کول ګرانه به نه شي. دا یو نیم نه ګرم شي ملګري سره، زما دې په الله قسم وي که زه درشم دې کمرې ته، او زما دې په الله قسم وي که ټلیفون مې راته وکړو، او زما دې په الله، او بیا ګرځي یاره به څه وکړو. اکثر به کې بابا چې راشي که ما قسم کړی کار له سره نه ځم، اوس ځم. سړی خبرې ته سوچ کوي چې بیا به سر ته ورسوم او که نه. نو دویم دا ایمان د ایمانو حفاظت ته دی، ایمان یعنی قسمونه، د قسمونو حفاظت طریقه دویمه دا ده چې کله دې قسم وخوړو نو اوس به پوره کې ماتې به نه. ولې به پوره کې؟ دا ګوره پوره توحید دی، چا کې چې توحید پوره وي که نه، د کوم توحید چې الله زموږ مطالبه کوي پوره توحید دا دی. ولې؟ ځکه چې دا سړی به و چې ما ګوره د الله نوم یاد کړی دی، او وایي زما په نوم کې، زما په زړه کې د الله د نوم دومره قدر دی چې د هغه نوم مې پکې یاد کړی دی، اوس به خبره سر ته راسو. دې ته توحید وایي، دې ته الله تعظیم وایي. ها الا چې تا په داسې کار قسم خوړلی چې لکه ځان دې د خیر نه منع کړی دی، نو دیز کې په تا لازم دی چې قسم به ماتې. لکه یو سړی دا وایي زما دې په الله قسم وي چې زه به د خپل ورور سره خبرې نه کوم، بیا به تا ته وایي چې درس کې خو ما اورېدلي چې قسم چې دې وکړو به پوره کې ماتې خو به نه. موږ وایو صحیح دا خبره، خو دلته تا چې قسم خوړلی دی نو تا د خیر نه ځان بند کړی دی، غیر شرعي کار کوي. شریعت تا ته وایي چې رابطه به ساتي، تعلقات به ساتي، دا قسم به ماتې، لازم به ماتې. او حدیث کې داسې راځي، رسول صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن بن سموره رضی الله عنه ته نصیحت کو په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، وی اے عبدالرحمن مشرتیا مه غواړه، مشرتیا مه غواړه، ځکه چې مشرتیا ذمواري ده. او بل دا چې واذا حلفت على يمين او کله چې ته قسم وکړې عبدالرحمن فرأيت غيرها خيرا منه، او بیا تا ته یو بل کار ښکاره شي چې هغه د دغې نه غورې، فكفر عن يمينك وأت الذي هو خير، نو دا قسم دې مات که، کفاره ورکه، او کوم کار چې غوره دی هغه وکړه. پوه شوې بګنه؟ په دې یو ښکلی مثال ماله څوک راکولی شي؟ ابو بکر صدیق چې کله قسم خوړلی او رسول الله صلی الله علیه وسلم قسم خوړلی چې زه به دا ګبین نه خورم، دا دوه بهښکلي مثالونه دي. ابو بکر صدیق قسم خوړلی چې زه به په مستح باندې خرچه نه کوم، الله ایتونه نازل کړو، واپس شو هغه خپل کار ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځان باندې ګبین حرام کړو، یا بی ماریا قبطیا چې دې ته به زه نږدې نه نږدې کېږم، الله ورته وایي د کفاره به ورکي او دا کار به کوي. مقصد د خبرې دا دی چې قسم به ډېر نه خورې، او چې دې وخوړو بیا به پوره کې، الا چې داسې کار باندې تا قسم خوړې چې ځان پکې د خیر نه منع کې، یا د ګناه د کولو قسم دې کړې، زما دې په الله قسم وي چې زه به دا نشه کوم، پوره کوي به دا قسم؟ ماتې لازم به ماتې، واجب دی ماته، ځکه چې ده خو قسم خوړی چې زه به د الله سره دشمني کوم، قسم خوړلی چې زه به د الله نافرماني کوم. الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. ده الله ده نم أو ده غب نم قسمون ده دي ده بارا مخري جزان ده نيكي ده كارون نمنا كوي أو ده دي راجيب ده لك سوچ پاكي كو موتا غورها الله موتا تسوي لي دي چه ته مونگو ده خبلوان ذكر كو ده خبلوانو سرخه كوا ده مونگ ته چاوي لي الله رته وی لیکن اوس عجیب صدا چې وسره دا وی وی زما دی د الله په نوم قسمی چې زه بخانه کوم نو دا قسم چې چا په نوم خوري هغه ته ویلی چې خبه کې اوس دا غنوم اخلي او ځان د دغه کار نه مونږ کې د کم کار چې دا الله ویلی دی عجیب نه ده ذکر الله دلته ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم ده الله نم دي ده بار ما استعمال او جتبی زند نیکیانو نو دخه کارون نمنا که او زما دی پا اللہ قسمی که بیا میره سر منده والا تبه او گوری ده او زمان ده پختانه دیرو زما دی پا اللہ قسمی که نا که بیا میره سر مرست او گره تبه وینی نا تبه بیام مرست که تبه بیام که تبه بیام که ده تا شریط خوری نو قسم چی دیو خوڑو بیا بے ماتے نا الا دا چی غیر شرعی طریقے سر دی خوڑا لے بیا بے ماتے درم معنی دادا دا قسمونو خیال ساتھ لگا دادی چی قسم بڑیر نا خوڑی چی دیو خوڑو بیا بے ماتے نا او کماتی کو نو بیا بے کفارا ورکی دا یمین اگا موس دے گا نا نا منگ دا اگا منزنی قسم خبر اشتو رکو خدا کفاره سدا دوم رتب در سونو که ناسه تا داریک دا جواب مال را کو غلط قرآن کی دا ترتیب ذکر شه سوره مائده کی چه اللہ تا سو پدر قسمون رانی سی دا کم چی تا سو دا زرنه کوئی و کفاره دا گئی سدا کچا پورنه کو اطعام و عشرت مساکین لسو مسکینان لخوراک ورکوئی دی شروع دیزی نکیوی لسو مسکینان لخوراک ورکول اگه دیسی دی چه یا خو تقریبا یونیم کیلو تو جولی گی تدویل یونیم کیلو یونیم کیلو وری جی یا داگا علاقی چکم خوراک تا قوت البلد چو تو بلے کی گی غنم جوار سی اگولا ورکی یونیم کیلو یونیم کیلو یا تا دیسی کارو که او در دقین آسان دا چی تا روٹی پخکی یا دا اٹھل نیوالی دا لسو کسانو چی لس کسان پی مڑی گی نا زیادتے کول دی نا کمے کول دی یعنی دانا چی تا اس دا روپی دو اگا سندوی چرا غستے یا دیسی دا پیو ریال چی دا سلو روڑی کی تیلی کی چرا جی دا گا دیرا غستے یا روٹے پیو تقسیمہ چی روڑی ور کول دی دا سی مسخر کول دی او دام ندا چی گڑان علال کو گڑ پروگرامو که دا بیت زان سرستا سر زیادتی کی گو اللہ پا منگ مہین دے گو را سبحان اللہ نب آگا طرف تا زیادتی که دا گوی با حتک نکے دا گوی چی روٹے ورکے سم روٹے ورکا نب دا زان سر زیادتی که نو منزنی روٹے کم یاو دا چی عام منگ استعمالو او لگین گولے روالا و سر چاول روالا دوڑے روالا کس کو اس رسے شہرہ والا اوری کلس و مسکینان والا خدا یاد کی چی پیسی دلتا نور کڑے کیے گی دا زمانگ با دی زمانگ طرف تا چی کم علماء دی اگو اکثر دا فتوہ ورکی چی دا خوراک پزے پیسی ورکولیش باز نوری کفاری دو دیکیم پونیشی ورکولی زکر چی گور قرآن دی لفظ تا گورا فکفارتوہو اطعام عشرت مساکین کفاره دا لسو مسکینانو لخوراک اطعام خوراک تاوی نو ماو تاوی سنگ دی که فتوه ورکو چیزه خیر دی که خوراک نور که پیسی ورکا او اللہ لفظ دا خوراک کوئی لی نو منگ لپکار دا چی اق قضی کی ودری گو چی سمر را تا اللہ ویری و دا اللہ پیغمبر ویری خواه بلا مسئلہ اسر دای دا که چی لازم نده چی تب دا دا غریبانان چی تاو لخوراک ورکے مسکینان چی دے با سوالگری منگ مسکین چاہتا ہوئیو چلا رو کسو کی گرزی نا یو کس تا پی جنی سوال نکی زنگو دی پختنو کی دیسی دیر دی زکر چی
پختنو کې دا یو صفت الله چولی دی چې د خپل عزت ډیر خیال ساتي، خودداری شتي پکې دي. چې بعض دي چې بعض خو په هر قوم کې چې هغوی سره خپل عزت خیال نه، خو نور غالباً دا چې زموږ خلک لکه غوښتو ته داسې غاړه نیږدي په هله اسانه. خو ما تا ته خو اندازه رېږي چېره دا سړی غریب دی، د حالات ښه نه دي، و دا غریب دی. بیا خپلوان نږدې وګوره، لرې څه ده ځي خپلواني، هغوی له ورکړه ډېر حقدار. دویم دا چې الله وایي او کسوتهم یا کپڑی د لسو مسکینانو، یا او یا اختیار د پاره راځي، یعنی که دغه کې او که دا کې. دا کپڑم د قشان جوړه جامه چې ورکې دم دغه شان، چې نه ډېره ګرانه نه دومره ارزانه چې کار بنه کې او د ورځ دو شی در اغستې ډسکاونټ والا دکان ته ورلې په شل روپو کې او په دیرشو روپو کې د کیسه ټوله ختم کړه. داسې زړوکي دي راغستې دي چې هغه د صفائی دپاره نه استعمالېږي، دا مسې مسخره کول دي. داسې جامه روانه چې منځنۍ خو الله ګوره ویلي دي من اوسط ما تطعمون اهلیکم، لکه ته چې خپلو خپلوانو له څنګ خپل کور کې بچو له څنګ خوراک ورکې او هغوی له ته څنګ جامې لي، دغه شان کار کول پکار دي. ځان سره به زیاتې هم نه کې، خو داسې به هم نه کوي چې هسې یعنی داسې شی والی چې د هغې څه فایده نشته. او تحریر رقبه یا مرئی غلام ازادول دي، او دا نن سبا نشته. نو موږ سره صرف په اوله کې پاتې سوی شو دوه، لسو مسکینانو له خوراک یا لسو مسکینانو له جامه. دې کې ستا مرضي ده چې کومې ته اسرائیل. فمن لم یجد، نو که د چا طاقت نه وي اوس راځو درېمې را، کومه چې تا په اوله کې داسې ضروري که نه هغه وروسته راځي. فمن لم یجد، که د چا د دریو کار کې د یوم طاقت نه وي، فصیام ثلاثة ایام، درې ورځې روجې به نیسي. الله وایي ذلک کفارة ایمانکم، دا ستاسو د قسمونو کفاره ده. اذا حلفتم، چې کله وخورئ، واحفظوا ایمانکم، او د خپلو قسمونو خیال ساتئ. نو د قسم خیال ساتل درېیمه خبره به کیسه شوه. نه زه د کفارې خبره نه کوم چې ماتې کې. موږ ویل قسم خیال ساتل دې کې یو معنی داري چې قسمونه به ډېر نه خوري، دویم دا دویم سو پوره کوې، دریم دا که پوره دې نه کړو ماتې کړو نو بیا کفاره به ورکې.